شيء چي يو کلو درور يو د وحدت لاسونا خوشالی چې زړونو ته ملاویږي نو دا د الله رب العالمین په پیژنګلو باندې او د رب العالمین په معرفت باندې حاصلېږي. د ښه اخلاقو په وجه باندې دغه انسان دغه چا اجر او درجه حاصلې چې هغه ټوله شپه تهجد کوي، عبادت کوي او د ورځې له خوا نه روژه نیسي. شپږم اخري دغه دا د فضیلت نبی علیه السلام دا دوه عبادت چې ذکر کړ، ځکه چې په دنیا کې دغه دوه حقوق، یو د الله حق دی، یو د بندگانو حق دی. د الله حق هغه تقوا ده، د الله بیره ده، د الله خوف ده. او د بندگانو حق هغه ښه اخلاق دی. نبی علیه السلام د دې خپله د دې یو عملي نمونه وه. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، زاول د پیغام ٹی وی چکم کارکون کی دی مسئولین دی دا غوی شکر ادا کوم چمغل پر پروگرام کی فرصت را کا او دا اللہ رب العزت والجلال نہ خاص کوم چې دا غوی دا جهود د الله دین لپاره قبول کی. دې وخت کې چې کومه موضوع ده په اختصار سره اقسام معرفت الله دا موضوع مطرح شوې، د الله رب العزت والجلال د پیژندلو او په الله باندې د علم راوستلو قسمونه. شیخ محمد بن عثیمین رحم الله په خپلو درسونو په خپلو کتابونو کې دا یو مسله ذکر کړې او دا خبره هغه ورته اشاره کړې چې الله رب العزت والجلال باندې معرفت او علم راوستل دا دوه قسمه دی. یو هغه معرفت او علم دی چې په هغه باندې هر مسلمان مؤمن مکلف دی، په دغه معرفت چې هغه د الله رب العزت والجلال ذات او وجود پیژندل په دلایلو باندې، د الله رب العزت والجلال په قدرتونو باندې او د الله رب العالمین چې کوم حقونه دي د هغې پیژندل، چې هغه وجود دی د الله او د الله رب العزت والجلال چې کوم توحید دی او د هغه چې کوم قسمونه دي دغه دغې ټولو باندې علم راوستل او دغه معرفت دا په هر مسلمان باندې فرض او واجب دی. لیکن یو قسم علم او معرفت د الله دا دی چې ځینې خلک دا کوشش کوي چې د الله رب العزت والجلال د ذات هغه کیفیت او حقیقت معلوم کی او یا د الله رب العزت والجلال د صفتونو هغه کیفیت هغه معلوم کی. دغه یو داسې معرفت دی چې دا ممنوع ده په شریعت کې، دغه نه موږ منع شوي او الله رب العزت والجلال په دغې قسم معرفت باندې موږ مکلف کړي نه. د دې وجه نه د اهل سنت والجماعت منهج او مسلک په باب د معرفت د الله کې خاص کر په اسماء او صفاتو کې هغه درې اساسي او بنیادی خبرې دي چې په هغه باندې موږ علم راولو. اول اساس او بنیاد دار چې را مضبوط ایمان او عقیده ساتل، د الله رب العزت والجلال په هغه نمونو او صفتونو باندې ایمان ساتل چې کوم په قرآن پاک کې او یا په صحیح احادیث او سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې ذکر شوی هغه باندې ایمان ساتل. دویم اساسی او بنیادی خبره داره چې د الله رب العزت والجلال تشبیه به نه ورکوو د مخلوقاتو سره او د الله د صفتونو تشبیه به د مخلوق د صفاتو سره نه ورکوو. او دریم اساس او بنیاد په دې کې داره چې موږ به انسان له دا پکاري بندګانو له چې د دې نه زړه صبر کی او دا تم به نه کوي چې زه به د الله رب العزت والجلال د ذات حقیقت او کیفیت معلوم کوم او یا به زه د الله رب العالمین د صفاتو هغه کیفیت او څرنګوالی هغه به معلوم کړو، هغه ته به موږ ورسیږو. دغه علم دا نه شي کېدلی ځکه دغسې دا یو داسې معرفت دی چې الله رب العالمین په باندې موږ مکلف کړي نه. نو دغې اصولو په رڼا کې اول اساس او بنیاد
هغه دا و چې کوم نمونه او صفتونه د الله رب العزت والجلال په قرآن پاک کې ذکر شي او په صحیح حدیثو کې پابند ایمان په دې باندې امتیاز د اهل سنت والجماعت راغی د ځنو فرقو نه چې هغه معطله و چې په سر کې جهمیان داسې ډله تېره شوې ده چې هغوی د الله رب العزت والجلال اسماء او صفات قطعي ته ورسره نه مني نه یې صفتونه مني نه یې نومونه مني او شبهه او اعتراض یې دا دی که موږ دا ومنو نو نومونه د مخلوق لپاره هم دي صفتونه د مخلوق لپاره دي په دې کې تشبیه راځي دا د هغوی اعتراض و او شبهه وه نو د دې وجه نه د الله چې کوم نومونه صفتونه په قرآن پاک کې راغلي هغې ټولو نه هغوی انکار وکړو دویمه ډله په معطله و کې چې هغه معتزله دي هغوی د الله رب العالمین نومونه خو ومنل نومونه مني اسما د الله رب العالمین مني خو لیکن صفات د الله نه مني هغوی رال د الله رب العالمین د صفتونو انکار وکړو صرف دا وجه د الله لپاره نومونه شته دی خو په غیر د معنا نه و د هغې لپاره بیا کوم حقیقت نشته ولې وایي که موږ صفتونه ثابت کړو نو په دې سره بیا تعدد قدماو راځي او قدیم په حقیقت کې یو ذات د ازلي او ابدي ذات هغه صرف یو الله رب العزت والجلال دی او دا خو که نومونه موږ ثابت کړو نو تعدد د صفتونو دا دلالت کوي په تعدد د ذات باندې الهو باندې برحال دا د هغوی غلطې شبهات دي خو زموږ استاسو د اهل سنت والجماعت دا ښایسته عقیده او ښایسته منهج چې الله موږ تاسو ته نصیب کړی چې په قرآن پاک کې او په سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې د الله لپاره هر صفت راغلی او که هغه نوم راغلی په هغه باندې موږ ایمان لرو هغه موږ منو په دغې مسئله کې موږ خپل عقل نه چلوو بلکې دا منهج او مسلک دی چې د الله رب العالمین نومونه او صفتونه دا توقیفي دي موقوف دي په شریعت پورې قرآن او سنت پورې چې هر نوم او صفت په قرآن کې راغلی موږ منو چې د کوم نفي راغلی ده دا هغه موږ نفي کوو دویم اصل او اساس او بنیاد هغه دا و چې موږ د الله رب العزت والجلال د ذات تشبیه او د الله د صفتونو تشبیه د مخلوق د صفاتو سره نه کوو دا یو بنیادي صفت دی چې په دې باندې اهل سنت والجماعت د یو بلې فرقې نه چې هغه مشبهه دي چې په سر کې کرامیه ورته وایي هشامیه ورته وایي دا فرقې وي په شیعګان روافظو کې او یا نورې فرقې وي چې کوم ته کرامیه وایي محمد ابن کرام السجستانی اول ځل د پاره دا عقیده راوړه او دا یې ویلی چې د الله رب العالمین داسې لاس دی لکه څنګه چې د مخلوق دپاره نو دا مشبهه ډله ده هغوی د الله رب العزت والجلال د صفتونو د نمونو تشبیه د مخلوق سره ورکړه لیکن اهل سنت والجماعت دا امتیاز لري چې موږ د الله رب العالمین او د الله د نمونو صفتونو تشبیه د مخلوق سره نه ورکوو لکه څنګه چې د الله رب العزت والجلال ذات بالاتر دی دغسې د الله رب العالمین صفتونه او نمونه بالاتر دي لکه څنګه چې د الله د ذات سره څوک مشابه کېدلی نه شي دغسې د الله د نمونه او صفتونو سره مخلوق مشابه کېدلی نه شي دا امتیاز الله رب العزت والجلال صرف اهل سنت والجماعت ته ورکوم هغه خلک چې هغوی قرآن او سنت په منهج او مسلک باندې روان دي او هغه خپل دین ګرځولی دریم اصل او بنیاد چې هغه اهل سنت والجماعت په باندې اعتماد کړی هغه دارم چې انسان به د دې نه به زړه صبر کړي کنه چې زه به د الله رب العزت والجلال د ذات حقیقت به معلوم کړم او یا به د الله رب العالمین د ذات هغه کیفیت معلوم کړم او یا به د الله رب العزت والجلال د صفتونو هغه کیفیت معلوم شي نه دا هیڅ امکان نه لري او د هغې وجه دا ده چې اول نمبر خبره خدا ده وجه چې الله رب العالمین موږ ته دغه علم راکړی نه دی دا علم یې موږ ته نه دی راکړی چې موږ ته د خپل ذات کیفیت یا حقیقت موږ ته ښودلی او نه یې په دې باندې موږ مکلف کړي چې موږ د الله رب العالمین د ذات او د صفتونو هغه کیفیت معلوم کړو نو د دې وجه نه موږ به د دغې نه ځان ساتو دا تمه به قطع کړو او د هغې نه به زړه صبر کړو لکه څنګه چې الله رب العزت والجلال موږ ته د دې خبره نه ده راکړی چې د الله صفتونه هغه کیفیت موږ ته واضح کړي نه په قرآن پاک کې نه په سنت کې نو هر کله چې دا علم په قرآن پاک او سنت کې نه دی راغلی او په عقل باندې معلومېدنه نو مخلوق له دا نه دي په کار چې هغه کیفیت ته او هغه ولټوي د دې وجه نه په قرآن پاک کې
چې راغلی چې الله رب العزت والجلال فرمایي یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم ولا یحیطون به علما. الله رب العالمین درې مخلوقاتو نه چې مخکې څه واقعات شوي څه کارونه شي په هغه باندې علم لري، وروسته چې راځي علم لري. ولا یحیطون به علما، لیکن دغه مخلوقات چې دي د الله رب العالمین په ذات باندې دوی علمی احاطه نشي راوستلی. څه معنی؟ د الله په ذات باندې هغه کیفیت هغه علم ته دوی رسیدلی نشي چې هغه معلوم کړي، ځکه چې دا علم الله رب العالمین په قرآن پاک کې او په سنت کې نه دی بیان کړی، نو موږ به هغه نه لټوو. همدغه وجه ورونو چې په سلف او صالحینو چې کلم د الله رب العالمین اسما او صفتونه ثابتوي، دا اوس راځي چې بلا کیف د کیف معنا هم دا ده چې موږ ولا کیفیت نه لټوو، صرف دا وایو چې د الله لپاره صفت شته دی، لیکن نور په کیفیت باندې موږ نه پوهیږو. او درېیم اساسي خبره هغه دا ده چې د الله رب العالمین په صفتونو نومونو باندې کې د هغه کیفیت علم که موږ سره نشته، دا په ایمان ته په دې کې ضرر نه رسیږي، صرف ځکه چې موږ په دې باندې مکلف یو چې د الله رب العالمین چې کوم نومونه راغلي سمیع او بصیر، دا به منو چې الله سمیع دی بصیر دی، څنګه د الله شان سره مناسب دی. لیکن که دا کیفیت موږ ته معلوم نه شو چې دا څه رقم دي دا صفتونه، نو عدم علم په کیفیت د صفاتو اسماو باندې دا ایمان ته په دې کې څه ضرر نشته. دغه وجه را چې د جنت او د جهنم باندې موږ تاسو ټول ایمان لرو، لیکن په جنت کې چې کوم نعمتونه دي د هغې په کیفیت باندې زموږ ستاسو ایمان نشته، هغه له مخلوق دی. نو هر چې الله رب العزت والجلال دا خو ډېر بالاتر دی، د هغې نومونه او صفتونه بالاتر دي، نو که د هغې په کیفیت باندې زموږ علم رانغی، دا ایمان ته کوم صدمه نه رسیږي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. اما بعد، دي ملګرو یو دسي پروگرام جوړ کړی وې، هغه کوم آیت ته چې د هغې سره ته ودرېدلی او سوچ د هغې سره ډېر کړی یا تا اکثر ودرې، هغه کوم آیت ته؟ نو جواب خو دې دی چې ټول قرآن د اول نه د اخره پورې سوره فاتحه چې شروع شي او اخري د سوره ناس د ختمېدو پورې دا ټول قرآن دې سي دی چې هر ځکه به تا ودرئ، هر ځکه به تاله موقع درکوي د سوچ او د فکر او پریدي دې نه مخکې. خو زه به صرف د یو آیت مبارک کې خبرې وکړمه، نو هغه په جز عمه کې دی، په سورة التکویر کې الله رب العزت په سورة التکویر کې وی وإذا الوحوش حشرت. رب العالمین د قیامت احوال بیانوي چې قیامت به ورځ به دا کېږي، دا به کېږي، دغه به کېږي. نو په منځ کې به هدایت راځي وإذا الوحوش حشرت، او کله چې به الله سبحانه وتعالی دا حیوانات او دا څاروي او دا ځناور را جمع کړي ارض محشر ته. دا ډېر ناشنا آیت دی او ډېر د سوچ او د فکر آیت دی، او هغه دې سي چې زما او ستا به په هغه ورځ باندې څه حال وي او څه کیفیت به وي، او هغه به څه ناشنا حساب کتاب وي، او هغه به څه ناشنا حالات وي چې کله په هغه میدان باندې ځناور او څاروي او حیوانات هم رب العالمین را جمع کړي. دا حیوانات او څاروي او ځناور د را جمع کېدو نه یوه دا فایده موږ ته میلاویږي چې په دغه ورځ به ظلم د چا سره نه کیږي، یوه دویمه په دغه ورځ به د زری زری حساب زموږ سره کیږي چې ځناور به کوم ولاړ دي، څاروي هم ولاړ دي. او حدیث کې دا راځي چې یو ځناور را لګېدلی چې هغه ښکروري، هغه ځناور باندې ګزار کړي چې هغه ښکري نه، دی به هم د دغې نه د خپل بدل اخلي. نو زما او تا سره به څنګه حساب کتاب وي؟ یو روایت کې دا راځي چې کله الله سبحانه وتعالی د انسانانو ټول را جمع کړي د عرض محشر ته، نو شاته به د دوی نه د حیوانات او څاروي او ځناور ولاړ وي، دوی به هم دا سرونه اوچتۍ لګوي او یو بل ته به دا ووي نن د انسانانو ډېر سخت حال دی او نن به دوی باندې ډېر سخت حالات راغلي دي. زه ټولو وروڼو او خویندو ته دا وایم، د هغه ورځې دپاره تیاری پکار دی چې رب العالمین به زموږ د هرې خبرې تپوس کوي، د هغه ورځې دپاره تیاری پکار دی. حدیث کې د رضی رسول صلی الله علیه وسلم وایي ما منکم من احد الا وسیکلمه ربه، په تاسو کې داسې څوک نشتی مګر دا چې الله سبحانه وتعالی به د هغه سره د قیامت په ورځ خبرې کوي. لیس بینه و بین ربه ترجمان، په منځ کې به ترجمان نه وي،
په منځ کې به دې څوک نه وي چې دا خبره اخوا ویسي او دغه خبره دېخوا واوري، بلکې ډایرکټ به الله سبحانه وتعالی تا سره خبرې کوي. څه جواب به ورکوې ته په هغه ورځ رب العالمین ته، څه خبره به کوې ته الله سبحانه وتعالی ته، په کوم حالاتو کې به ته مخامخ کېږي د هغه رب سره چې عرش والا رب کله تا سره په خپله خبرې شروع کړي او تا نه تپوسو کې ولې د دې ولې څه جواب دی؟ سوال دا دی ولې د دې ولې تا سره څه جواب دی؟ موږ ټول په دې باندې ایمان دی چې یو سوال به کېږي د قیامت په ورځ. نو چې کله ته دا منې اے انسان او اے د آدم بچی چې سوال به کېږي، نو دا سوال دپاره خو جواب پکار دی او د جواب دپاره تیاری پکار دی. نو راځي چې ټول تیاری شروع کړو د هغه سوال دپاره چې ولې، د هغه سوال دپاره چې ولې دې کړی دي، د هغه سوال دپاره چې ته خو ما منع کړی وي تا بیا هم کړی دي، ولې دې کړي. دا ټول سوالونه به زما استا مخې ته راځي د قیامت په ورځ. د هغې دپاره یو تیاری د قرآن او د حدیث په رڼا کې، د هغې دپاره یو محنت، د هغې دپاره یو کوشش. حدیث کې دا راځي، رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې یو انسان د قیامت په ورځ د هغه وخته پورې مخې ته نشي تللی چې څو پورې د هغه نه د یو څو خبرو تپوس نه وي شوی. یو تپوس د هغه نه به د عمر په باره کې کېږي چې دا عمر دې په څه کې تیر کړی دی، څنګه دې تیر کړی دی، ولې دې تیر کړی دی. بیا به ترې د ځواني تپوس کېږي چې ځواني دې په څه کې خاوري کړې ده، ځواني دې په څه کې ختمه کړې ده. بیا به ترې د علم تپوس کېږي چې علم دې څومره کړی و، په هغې دې بیا عمل څومره کړی دی. بیا به ترې تپوس د مال کېږي چې مال دې د کوم ځای نه ګټلی دی، په کوم ځای کې دې لګولی. دغه شان حدیث کې دا راځي چې اولنی تپوس د الله په حقوقو کې هغه به د مانځه په باره کې کېږي. که په دې کې انسان کامیاب شو مخکې تم کامیاب دی، که په دې کې ناکامه شو مخکې هم ناکامه دی. یو حدیث کې دا راځي چې په حقوق العباد کې به اولنی تپوس هغه د وینو په باره کې کېږي، ولې دې پلانې وجلی دی، ولې دې هغه په ناحق قتل کړی دی. دا ټول سوالونه چې زما استانه به کېږي، د هغې دپاره یو جواب تیارول پکار دي. هغه ورځ چې 50,000 کاله به ما وته رب العالمین ته ولاړ یو، 50,000 کاله به ما وته یوازې ولاړ یو. نه پلار په کار راځي، نه مور په کار راځي، نه بچی په کار راځي، نه مال په کار راځي، نه بادشاهي په کار راځي، هیڅوک په کار نه راځي مګر یو رب العالمین. نو کوم رب چې په هغه ورځ په کار راځي، د هغه رب سره رابطه د اوس نه ښه مضبوطه جوړه کوي. خپل عقیده هغه عقیده جوړه کړي کومه چې د قرآن او حدیث عقیده ده، عقیده د توحید او عقیده د اتباع د رسول الله صلی الله علیه وسلم. دغه شان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري د هغه لار مضبوطه راونیسي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قول او فعل او عمل او سنت د فلانی او د علانی لپاره مه پرېږدئ. دا پلانی امام صاحب نه دی ویلي، دا پلانی مولوی صاحب نه دی ویلي، دا په پلانی کتاب کې نه دی راغلی، دا باندې مه جوړوئ. کله چې تا ته قرآن او حدیث در ورسي، منهج د مؤمن، منهج د مسلمان الله په قرآن کې ذکر کړی دی، سمعنا و اطعنا، یا الله مونږ ومنله، مونږ واورېده، مونږ پرې عمل شروع کړو. دغه شان د مانځه پابندي کوئ، دغه شان د هر قسم ګناه نه ځان لرې ساتئ، د ژبې حفاظت کوئ، سینې پاکې ساتئ، د حسد نه، د بغض نه، د دشمنۍ نه الله سبحانه وتعالی د قیامت سختو نه مونږ بچ ساتي، او الله سبحانه وتعالی د هغه اوږده ورځ مونږ ته اسانه کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله واصحابه أجمعين. أما بعد، محترم علماء اکرام، زما خوږو اوریدونکو خویندو او زما ورونو، دا ډیره بهترینه موقع ده چې د علماو پر یو ښه مجمع کې موږ د قرآن او د سنت خبره کوو، او تاسو ورونو له الله سبحانه وتعالی دا توفیق درکړی چې تاسو دې چینل ته دونه په شوق او توجه ناست یئ. زما عزتمند ورونو، دا د خیر خبره ده، او دا ستاسو دپاره په دې دور کې یو بهترینه موقع ده چې تاسو داسې دینی او اسلامي چینلو ته په خپل هم کینئ او نور خلک هم راغواړئ. دا ستاسو دپاره یو انسان دی، او هغه په وجه باندې الله تعالی یو انسان په سمه لار کې او په هدایت کې، دا څونه د خیر خبره ده. دا د فتنې او فساد په دې د وخت کې چې سوشل میډیا باندې د خلکو اخلاق او دین او د خلکو دنیا پکې برباد شول او تباه شو خلک، په دې وخت کې دا پیغام چینل او پیغام ټی وی دا د الله یو رحمت نه کم نه دی زموږ د اوساف دپاره. زما عزتمند ورونو، دا ځکه چې په دې پیغام چینل باندې تاسو ته د قرآن او د سنت خبرې کیږي، او حقیقت دا دی چې په دې علماو کې دا خو ناس یو موږ یینو
چې عالم خبره وکړي او معمولی حواله غلطی په زور او زیر کې خبره غلطه شي نو باقاعده ټول علما کرام هغه باقاعده کینه یو توجه را ګرځي او خبره په واپس اخلي او دوباره هغه خبره پکې نو دونه کوشش کوي چې د قران او حدیث نه صحیح صحیح خبره تاسو ته در ورسیږي او په دې کې رسمونه او رواجونه او بدعت پکې خواره نشي. عزتمند ورونو دا ځکه چې دا د اسلامي اخلاق او د اسلامي آداب نه دا خبره ده چې انسان د دروغ نه ځان وساتي او انسان د بغیر د علم نه خبرې کول نه ځان وساتي. بغیر د علم نه او بغیر د تحقیق نه خبره کول د دوه قسمه خبرې دي. یو د الله سبحانه و تعالی په دین کې دسی خبره کول دي بغیر د علم نه، او یو په معاشره عام معاشره کې سړی بغیر د تحقیق نه خبره کوي. عام معاشره کې مطلب دا دی چې خاوند د خزی بارک خبره واوري او تحقیق ونه کی کور وران شي، خزه د خاوند بارک خبره واوري او تحقیق ونه کی کور وران شي. یو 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 خاندان دی د بل خاندان بارک ورور د ورور بارک خبره واوري او تحقیق ونه کی کور وران شي، کاروبار وران شي، کلی کلی پی وران شي. ډیر زیات مثالونه دي. اول بارا شو د الله سبحانه و تعالی دی دین لا د الله په دین کې بغیر د علم نه خبره کول د ډیر لوی ګناه د ډیر لوی یو همت د کوم انسان کوي چې څوک ځان ته مسلمان و یو دا کوي. الله سبحانه و تعالی څه فرمایي؟ ای زمانه نبی وایا دی خلکو ته چې الله تعالی به حیايي ښکاره دا او کپټه د الله حرامه کړو. بیا اخر کې په دې آیت په اخر کې راځي و ان تقولوا علی الله ما لا تعلمون. دا خبره الله حرامه کړل چې کومي خبر علم تا ته نشته او ته په الله باندې دا خبره ورته پیوې. ډیر لوی ګناه ده په دین کې د ځان نه خبره جوړول او د ځان نه حواله ورکول د ځان نه دین خبري بیانول. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي حدیث ته حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ روایت ده کوم انسان په ما باندې نبی علیه السلام و چې دروغ ویل چې ما خبره نه ده کړ، هغه نبی علیه السلام دې فرمایي. حدیث پاک کې راغلی نبی علیه السلام فرمایلی دي په میډیا باندې خور کې حدیث پاک می آیا ہے دسی خبري خوري کې صحیح ته پته نه ده حدیث دی او کنه ده. نبی علیه السلام فرمایي چې د جهنم په اور به دی کینی د د ناس تیزه چې دی لده د لاندې به د جهنم سکورټي اور به غي د پاسه به دی کینی. اسونه لوی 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 سزا ده دی خبره. نو دی خبره چې ته خوره بغیر تحقیق نه او ته د دین خبره وي معلومات نه کې نو ته اندازه شته چې څونه ګناه دی وګاټو ثواب دی زیات شو ګناه دی زیات شو. عزتمند درونو په دې معاشره کې عام مونږ تاسو دنیا کار کو مونږ ډیر خلک لیدلې دي او دلته بازي کاروباري ملګری م ناشتي تاسو ګوره چې کم سړی ګوره کاروبار کوي او ته د کاروبار لپاره اډر ورکې یو سټیکر چاپ کې یو لیبل چاپ کې یو سیمپل چاپ کې یو بلډینګ جوړې که ذره برابر پکې پر اخراغې ته ټول تاوان بغه وراړې غوسه کېږي ورته کنځلې رد بد وته وي ولې زما وخت خراب کو ولې دا ستا د اډر مطابق نه دی ستا غا د لوګو او دغه چې دی دا ستا د کاروبار مطابق نه دی او ستا چې کم دغه ډیمانډ په دې بلډینګ کې د کلر او ډیزاین هغه ستا مطابق نه دی ته څونه غوسه کېږي. او الله سبحانه وتعالی دین ته دونه سار ښکاری او دونه سپخکاری پروای نه ساتي. الله سبحانه وتعالی د دې انجینیر د دنیا او استاد د سیستم نه زیات مضبوط نظام د دین د لپاره یو پاک فرایش ملائکه جبرئیل علیه الصلاۃ والسلام الله د دین د لپاره مقرر کړی زمانه خبره واورو وېسا دنیا ته. او بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم غونډه کې انسان الله خپل نبی مقرر کو او دا غي صحابه غونډه کې خلک د نبی علیه الصلاۃ والسلام خبره واوریدله او مونږ تیر اوره سواله. او نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه صحابه کرام چې مزدوریانې کولای شوې طاقتور خلکو عزتدار خلکو جنگجو خلکو هر څه پرې خودل دقه سي نبی اسلام دی غوږ به خودو چې د نبی اسلام سوې یزدا کول به یادول به په یو یو خبره به د نبی علی اسلام نه یادوله. ولی ځکه چې یغوی به دا خبر د دین مونږ ته راساو او په دې باندې یو بل سره مذاکرات کول او یو بل سره خبري اړولې چې دا مونږ یاد کو. او نبی علی اسلام به دعا کوله چې نظر الله عبدا سمع مقالتي هغه انسان مخدي الله ترو تازه کی زما خبري ووري بل ته ورسي. د وجه د نبی علیه السلام خبر یادول بل تیر رسول او په دې کې هرس کول د ډیر لوی کامیابی د ډیر لوی عزت د لوی شرف د چې چا بچو ته کم کور کې دا خبره الله تعالی نصیب کی. عزتمن درونو د دوی می خبره برا شو په دنیا کې معاشره کې بغیر د علم نو بغیر د تحقیق نه خبره خورول په دې کې سونه لوی نقصان مخبل اینو بغیر د تحقیق نه دو دوستان به خواګه ملګری بي او څه خبره بو او تحقیق به نه کوي خواګه ملګری ایسته دوستي به وران شي کاروبار به وران شي کور به وران شي. الله سبحانه وتعالى څه فرمایي قران کې ولا تخف ما ليس لك به علم خبر مکوا چې د کمی خبرې تا ته معلومات نه سي ان سمع والبصر استا وغونا استاد سترګې والفؤاد استاد زړه كل اولئك كان عنه مسؤول لترول نو ته پوس کې د قیامت پر ورځ اوریدلې نه ده لیدلې نه ده تحقیق سوچ دې پندې کې د خبرې ز کوم دې سړي د شان د خبره کې دې چې د خبر وکی او زه مخکې خورومه او یا زه په غیمه یقین کومه د خوري لوی ګناه ده.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام په وخت کې ډیر واقعات راغلي ډیر، او الله سبحانه وتعالى رهنمایی کړل د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صحابو دغه معاشری. الله سویل دی یا ایها الذین آمنوا، ای ایمان والو، ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. که یو سړی خبر تاسو ته راوړي، او سړی عام سړی، هغې باندې تاسو مضبوط اعتماد نشئ کولی، عام سړی خبر یقین مه کوئ، تحقیق وکئ، تحقیق نه وروسته بیا یقین کوئ. د نن سبا سوشل میډیا تاسو ته خپله پته ده، نن سبا میډیا زمونږ چې څونه میډیا ده، د څنګه کار کوي او په کوم حالاتو کې کار کوي، او مقاصد یې څه دي، معاشره کې هغوی کم مثبت کردار دی. د دې وجه زما عزتمند وروڼو، داسې په د فیسبوک او د سوشل میډیا په خبرو او د معاشرې په اخباراتو په دې خو دې خوند یقین کول، او دا خوري خبرې خورول د خپل ایمان ته نقصان دی، خپل اخلاقو ته نقصان دی، خپل کورم رانول، خپل معاشره تباه کول دي. دا زمونږ فرض جوړیږي چې هره خبره سړی واوري بس خاموش شي، پې تحقیق وکړي، معلومات وکړي، او معلوماتو نه وروسته بیا سړی اکشن والي. داسې خبرې کول چې سړی د هغې تحقیق ونه کړي، معلومات وکړي، دا کار د چاو د مدینې د منافقینو، دا کار د چاو، دا د نبی علیه الصلوۃ والسلام چې کم مخالفین او د نبی اسلام دشمن، هغوی به دا کار کاوه. او الله سبحانه و تعالی په قران کې دا خلکو بدی ویل او د هغوی ذمه بیان کړی دی. نو د الله رب العالمین نه مونږ دعا کوو چې الله تعالی دې دا ښایسته اخلاق نخه، او د ښه معاشرې چې کم آداب دي، چې هغه د تحقیق نه بغیر خبره نه خورول دي، هغه دې عالم کې راولي، او الله دې په هغې باندې زمونږ یقین نصیب کړي. وصلی الله علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. شیخ محترم، د بغیر علم نه د خبرې کولو باره کې ډیر ښکلی بیان وکړو، او ابن قیم رحم الله یو کتاب لیکلی د اعلام المواقعین عن رب العالمین، یعنی د بغیر علم خبره کول دا ولې جرم دی؟ دا ځکه جرم دی چې یعنی یو سړی چې د الله رب العزت په باره کې یو څه خبره کوي، چیرې دا الله ویلی دی یا د الله رسول ویلی دی، نو د دې معنا دا ده چې ته د الله رب العزت د طرف نه یا د نبی صلی الله علیه وسلم د طرف نه یو قسم ته دسخط کوي، چیرې دا د الله رب العزت خبره ده. نو مطلب او غرض دا دی چې کله هم انسان یو خبره کوي، خصوصا شرعي، یعنی شرعي مسائلو کې، باید په هغې کې انسان ډیر زیات احتیاط وکړي، هسې نه چې یاره هغه بې علمه خبره وکړي، هسې نه چې داسې یو مسله بیانه کړي چې په هغې کې یعنی د هغې حکم په شریعت کې بدل وي، او دی چې دی د ځان نه یو مسله بیانه کړي. وصلی الله علی نبینا. الحاد د الله رب العالمین نه صرف انکار پورې نه دی منحصر کړی، او قرآن کریم کې چې کله د الحاد لفظ راغلی، صرف د حق د لارې نه اوړېدلو ته انکار ویلی، که هغه د حق هر قسم وي، د هغه نه اوړېدلو ته الحاد ویلی. رب العالمین وایي، چا چې زما د ذکر نه، زما د دین نه، زما د قرآن نه مخ واړو، نو د ده ژوند به د غمونو نه ډک، د سختو د مشکلاتو ژوند به یې، د تنګ ژوند به یې تنګ. که څوک مذهبي تعصب کوي، که څوک قومي تعصب کوي، که څوک لسانی تعصب کوي، او که څوک د ملک په سطحه باندې تعصب کوي، دا سړی هیڅکله په زندګۍ کې خوشحالي نشي لیدلی. یو داسې مذهب دی چې ټول په استدلالاتو باندې ولاړ دی، ټول د ظاهر چې کوم دلیل وي او هغو باندې بحث مباحثه کوي، او په هغه باندې خپل ځان ته یو عقیده او دین جوړوي. سره د دې نه که دی ډېر وایي چې موږ دین نه لرو، دین زموږ نشته، موږ دین نه انکار کوو، خو پخپله دغه بې دیني د دوی لپاره یو دین ګرځېدلی. یا په یو روایت کې راځي چې من خیر الناس، غوره او بهتره سړی څوک دی؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې هغه سړی دی چې هغه مخموم القلب صدوق اللسان. Oh.